أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل تورتو يا صلى الله عليه وسلم من كان سوک چوی عدوان دشمن لجبريل جبريل عليه السلام نو دیر د غسین مرشی فإنه زکا چی یقینا دی جبریل علیہ السلام نزله راوڑے دے دا قرآن کریم علا قلبکا ستا پزر باندے بإذن اللہ پا حکم دا اللہ مصدقا پدیس حال کی چی دا قرآن تصدیق کون کے دے رشتین ولی کون کے دے لما داغی کتابونو بین یدئیه چی دے قرآن نمخ کی دی وہدن اولار خودن کے دے وبشرا او زیر دے للمؤمنین د پار د مؤمنانو من کانا سوک چوی عدوان دشمن للہ د اللہ وملائکته او د ملائکو د اللہ ورسله او د رسولانو د اللہ وجبریل او د جبریل علیہ السلام ومیکالا او د میکائیل علیہ السلام فإن اللہ پس یقینا اللہ پاک عدوان دشمن دے للکافرین د کافرو ولقد انزلنا او یقینا نازل کړي دی مونږه الیک تا آیاتنا بینات واضحه وما یکفر بها او انکار نه کوي د دې آیاتنا الا الفاسقون مگر نافرمانا او کلما آیا او هر کله چې عهدو لوزو کی دوی عهدن لوزو نبذهو نمات کی دی لوز لرا فریق یوڑنا منهم د دوینا بل اکثرهم بلکی زیاد د دینا لا یؤمنون ایمان نراوڑی ولما جاءهم او هر کله چراغ دیتا رسول یو عظیم الشان رسول من عند الله دا الله د طرفنا مصدق داس رسول چې تصدیق کون کې دے رشتین ولی کون کې دے لما دا اغسا معهم چې د دوی سره دي لما دا اغی کتابونو معهم چې د دوی سره دي نبذا نو غرزولو فریق یوی ڈلی من الذین دا اغی کسانونا اوتو الكتاب چی ورکلی شوی دی ورت کتاب سیو غرزول کتاب اللہ کتاب دا اللہ غرزول وراء ظهورهم شاتا دا شاگان اخفلونا کأنهم گویا کی دوی لا یعلمون نپویگی کأنهم تبوی چی دوی لا یعلمون نپویگی